دی روس ول کړی چې زما سره خپل انټرنیټ دی وای فای دی ګس پوره وی کنیکشن او داخله مې کړی نو ملګری خپلوان رشتہ داران خو شګی کورونه هغه وی چې موږ له تیم دغه راکړه کنیکشن تی راک او دا خود دن سبا گٹ موضوع دی چا سر کینی جو دا کنیکشن و باس روائی نی تا دیخوا کوڈ راکا وغا دل کوڈ ورکا وغا دل کوڈ ورکا دل تا بڑی دیرو کی دا میش تی پیسی برا جمع کئی و انٹرنیٹ بچا رہی او دلی سی ویدل تیو غریب راگر ہے او بیمار دا کیلی تنیشت لے ٹکٹ والا غستگواری که سرا جمع کو دا موزان لوی غریبی انٹرنیٹ لیشتی له پریدو ډالری مو ته واچولې وي او غیله چلو میز دکی د قران تلاوت به نشي کولې د قران تلاوت به نشي کولې خدا او ته پدې چې فیسبوک کې لایک څه ته وي شیر څه ته وي کومنت څه ته وي پیج څه ته وي آی ډی څه ته وي دا به زده کړی او اکثر به دا نمونه ګډ وډ وای وای دګی شو کې دی وسره دا واتس اپ ته بزوین کې نه وی واتس اپ نوم به غلط وای وای یا د فیسبوک نوم به غلط وای یا بل خلک راشي تر شي کې یا رب زبنګ دماغ بنشي قران رواله لګر کې الله باندې یو نیم مخ قرآن وای جب مو بس پیڑا شید داخلی نی سورتون وری نی آیده یا لس سورتون ای لک منز دی منز خوبی که وکنه بس یه رنه کی شوق نشتی چا جی شوق یا سو کال مخ کی یو بودی زنانه چا اگه عربی و قرآن یاد کرده دری اتیا کال عمره دری اتیا کال پا عمر که اگه قرآن یاد کرده زبانی چی سو کی یادی چا شوقی و اخلاص بکی او محنت که نو اسنگ چی گورا پا دی انٹرنیٹ استعمال ہو کی اخلاصی او محنت که یوداشی نے یاد کری دا جا کے درور وی چیز دا کنیکشنی ورکولی شما او کنا جواب دا کنیکشن چی تا استعمالی چالی ورکے نو پا دی خوب غالب گمان استعمالی گی سب استعمالی گی غالب گمان سا مطلب دے اول خدا خبر یاد کئی چی پا انٹرنیٹ کی دیر حرام کارو نشتی دیر حرام کارو نا پر دو زنانو سر ربی تھی سندری ڈمتو پلمونا ٹک ٹاک دخل کو نا پڑ دیو چا تول فحش فلمونا فحش تصویرونا دا امت دا تباہی اسباب دا زوانانو دا تباہی اسباب رزیل توب دا مسلمانانو بمنز کی خوراول فحاشی دا مسلمانانو بمنز کی خوراول یو سڑے پا گناہ بندی جورتمن کول غلطی عقیدی نشر پا کی نشر و اشاعت پا کی غلط و عقیدو لی گئے دیگے نقبل دعوتو نے چلے دا پا کی اکثر دی او دا دی پا مقابل کی پا انٹرنیٹ بندی خکارو نمشتی دا سی ویب سائٹی پا کشتی چاگا علمی و دعوی دی و فائدت اگستی کی او دا علماء درسونا دا علماء بیانونا دا علماء نصیحتونا دا بکی مشتی وز دیرور تا منگ دا وایو تا چی کل دا انٹرنیٹ دا کنیکشن چالا ورکے یا دا وائی فائی کوڈ ورکے نو دا با آگا چالا ورکے چی ستا پی خگو مانی چی دے پا غلطو کارونو کی نئی استعمالی خیالم دے خبر دے خگو مان او دن نزلکی سی دا گنو منگ نیو خبر من بسه تو گورو ظاهری حالات تو گورو زنگ پیدا گومان ده یو سڑه ده مون زود دست کئی اللہ نیریگی ظاهری معاملاتو کی جتا خبری دین دار سڑه ده پیغمبر پلا روان تا تیو مادا وی فیرا کوالا یو سڑه پا ظاهره کی گڑ وڈ ده دا اللہ حقوق نا دا کئی دی انسانانو حقوق نا دا کئی منز او دس نیشتی بازارونو کی گرزی پردو زنانو سر خبریت تری پردو زنانو تصویران غریب گھڑ وڈ دے پا بد حل لے دی سڑی دا بنا ورکے وجدار چی دی سڑی دی ورکو دا گناہ لار خود تکولاوے کنا نو چی دا گناہ لار دیو تکولاو کنو تو سر پا دی گناہ کسی شوی
شريك شوي او اللوي ولا تعاونوا على الاثم والعدوان ده قلنا بكارون كبدا يوبل سمرس تنكوي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سوي بس مسلم كي حديثته من دعا الى ضلاله چاچي ده گمراهي تربت دعوت وركو كان عليه من الاثم مثل آثام من تبعه كم خلق چي بيه بدي گناه بند عمل كي نو ابو تخو گناه ملاوي و ده سره بكي مشارك ته نو ديزي كي خصوصا نصيحت گوره دلتا خصوصا رسول چي چا کرده ما ده كيري جي ملك نه کرده كم سره چي دلتا ده بدي خپل نوم بانده ده انترنت ولا گئي ده گوره بدو ما لوي زي موري ده گوره معمولی خبر نه ایتا خوشحاله زما په نوم نیټ ولګوه او بیا چې تاسو څه کوئ کوئ نه اول خو دې قسمه کارونو مشرتیا نه ده پکار دې نه ځان لرې ساته که ځان له نیټ استعمالوې به ځان له استعمالوه یو سړی نیم پیژني تا ته کله ناکله ووي او دینداره دی هېڅ خبر نه خو نور دا قسمه کیسې چې راشي زه به وای فای ولګوم او دا به خپلوانو کور ته لاړ شي او دا به انډیوالان ګوري او دا به پلانې ګوري ولانې اول خو دې نه ځان لرې ساتل پکار چې او چې دې وکړه نو بیا به هغه سړی شریکې چې ستا پرې غالب ګوماني چې دا سړی غلط کارونه پکې نه کوي والله اعلم.